تو فرټو کی سی دی او فرټی شهیدا هغه فرټی هغه جماعت اسلامي دا هغه فرټی هغه جماعت اسلامي دا کوي خدمت د انسانيت کوي هر چا محبت کوي هر چا محبت کوي خدمت د انسانيت کوي هر چا محبت کوي هر چا محبت کوي کارونه د سنت د سنتي دا هغه فرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه فرټي هغه جماعت اسلامي دا ټول فرټو کی سپیا و فرټي شهیدا هغه فرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه فرټي هغه جماعت اسلامي دا خپل منشور لري قران ورتا حیران دې ټول جهان ورتا حیران دې ټول جهان خپل منشور لري به حدا قیمت دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا ټول پرټو کی سپیا و پرټي شهیدا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا تکلی والا کر کنان دی وڑا قربان پا پاکستان دی وڑا قربان پا پاکستان دی ولی تاریخ لری ڈیر تاریخ دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا ټول پرټو کی سپیا و پرټي شهیدا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا بادشاہ حسین اکلم صفتو ورسرا اکلم زمو حبتو ورسرا اکلم زمو حبتو دپ سہی مانو پر ٹوکی جمہوری دا اغا فرٹی اغا جماعت اسلامی دا اغا فرٹی اغا جماعت اسلامی دا تولو پرټو کی سپیا و پرټي شهیدا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه پرټي هغه جماعت اسلامي دا هغه جماعت اسلامي